پخوانیو زمانو کې یو پاچا و د لشکر په زور غښتلی پر هر چا و چلیدلی یې حکمونه پر ملکونو ورته پاته پاچاهي ول نیکونو هم په زور هم یې په زرو کې لاس بر و خدای ورکړي اقلیمونه بختور و ډېر شوقي و د میلو او د ښکارونو د شرابو د مستیو د سازونو همیشه به په ښکار پسې وتلی تش لاسونه یوه ورځ نه و راغلی له لیندۍ چې به یې خوشې کړله غشي سوري کول یې د هوسیو زړونه تشي ترې خطا نه سو یو غشي په کلونو پر ملکونو یې کیسې وې د ښکارونو یوه ورځ ورنه خطا یوه غوسۍ سوه په ځغستا رهي پر لوري د غونډۍ سوه پاچا پنډه کړنیلی هوسۍ د وړاندې پی کوله یې مزلونه لاندې باندې له لښکره څخه لیرې شهریار سو په هوسۍ پسې روان پر ورکه لاړ سو هوسۍ واوښته تر غرونو تر دښتونو پاچا ستړی سو بیا حده له مزلونو د اسمان تر نیمایي و لمر راغلی له ګرمۍ د مځکې مخ وسوځېدلی ستړی سوی و چابک نیلی ښاغلی تږی سوی شهریار و نازولی هرې خواته یې څرګند سول سرابونه د مرګي یې پکښې واورېدل غږونه له ګرمۍ څخه یې ټول بدن بې واک سو د مرګي غېږ ته تنها پاته ټولواک سو خوله یې وچه سوله ستونی یې وچ کلک سو بې اسرې پاچا تنها پاته حق پک سو چې ناڅاپه یې تر سترګو یو ځنګل سو د پاچا په زړه کې اور د مینې بل سو په ځنګله کې ورښکاره یوه بیزو سوه د پاچا خواته د لاس په اشارو سوه بیزو وړاندې پاچا وروسته ورپسې سو په قدم قدم اوبو ته ورنږدې سو ور په ګوته په ځنګله کې یې چنه کړه په سړو اوبو ور یخه یې سینه کړه هم پاچا هم یې ښایسته نیلی اوبه سو سمدستي خدای ته د شکر پر سجده سو له سجدې وروسته لیندۍ یې کړه راپورته د مرګ غش یې کوي وار د بیزو لور ته پورې وورې یې لړمون د بیزو سری کړ ور خبر یې په یوه غشي زړګی کړ شاخ پر شاخ باندې تر مځکې رالوېدله یو په یو یې اندامونه ماتېدله په رګو کې یې لاوینې خوځېدلې د پاچا پر لور یې سترګې واړولې ویل روح مې دا دی الوزي له تنه جواب راکه دا یوه لرم پوښتنه اورېدلی مې له پلاره یو وصیت دی نه پوهېږم چې دروغ که حقیقت دی پر ښایسته نیلي چې سپور زغره په تن یې راته ښکاري چې پاچا د دې وطن یې ښکاري وویل پاچا د دې جهان یم مګر ته څنګه راپوه سوې زه حیران یم بیزو خلاصه کړله خوله ویل سلطانه زرکلین تجربې نه دي ارزانه تجربه د مشتپاته له پلرونو له کلونو له پیړیو له قرنونو نامردي د همیش کار د پاچاهانو پاچاهان وي سرونه د دوستانو لار چې هر څوک ورته وښیي په دار دی چې هر څوک ورسره ښه وکړي سنګسار دی چې څوک لاس د دوستۍ ورکړي غوڅوي چې ژوندي پر لارې ویني ښکاروي په دنیا کې چې یې نوم د شهریار دی یا قاتل د خپل ورونو یا د پلار دی په نصیب چې یې درکړې پاچاهي ده ستا په خټه کې اخښل یې نامردي ده که دې زما احسان پر سترګو وای منلی د پاچا له نسله نه وې زېږېدلی